بسم الله الرحمن الرحیم مونږه اټریبیوټ چې کوم یو فندامنټل کانسپټ دی ریلیشنل ډیټابیس دا سٹارټ کړی و مونږه اټریبیوټ وکړو چې اټریبیوټ څه شي ته بیا مونږه د اټریبیوټ چې مختلف کوم کیټګورایزیشن شوی دی په ډیفرنٹ ټایپس کې چې پخې مونږه سمپل اټریبیوټس یا اټامیک اټریبیوټ وکړو کمپوزیټ اټریبیوټ هم وکړو مخکې اوس مونږ د دغه چې کوم فردر نور ټایپس دی اب وکړو موږ سره دا اگزامپل د چې دا نیم شولو ایډرس شولو فول ایډرس شولو یا ډیټ اف برث شولو دا موږ سره اگزامپل د چې شي دا موږ په تیر کې کمپوزیټ اټریبیوټ ویلو دا د کمپوزیټ اټریبیوټس ټایپس دي اوس په موږ راشو سنگل ویلیو اټریبیوټ سنگل ویلیو اټریبیوټ موږ ډیفاین کولای شو هغه اټریبیوټ an attribute can be defined a single value which contain only one value for each entity دا سي attribute چې په کوم کې موږ سره یو سنگل ویلیو د هر انټیټي لپاره ایگزیست کیږي نو وخت موږ څه یو وخت موږ یو سنگل ویلیو اټریبیوټ فار ایگزامپل رول نمبر شولو نیم شولو سینایسی شولو جندر شولو داسې مختلف قسم موږ سره ډیټ اف برث شولو نو دا د یو سپیسیفیک انټیټي د هر سپیسیفیک انټیټي لپاره موږ سره دا شی دا یو سنگل ویلیو په دغه کې راځي نو داسې قسمه اټریبیوټ چې په کوم کې موږ سره د یو سپیسیفیک انټیټي سنگل ویلیو سٹور کیږي هغه ته موږ یو وخت موږ یو سنگل ویلیو اټریبیوټ هوپفولي چې دا به تاسو ته کلیر وي بل بیا موږ سره چې شی راځي ملټي ویلیو اټریبیوټ ملټي ویلیو اټریبیوټ موږ ډیفاین کولای شو ان اټریبیوټ کین بی ډیفاینډ as ملټي ویلیو اټریبیوټ for an entity having the capability to store multiple value of a single entity in a single attribute هغه attribute چې په کوم single attribute کې موږ سره capability د multi value د store کېدو یا موږ سره په یو attribute کې multi value راتلای شي د یو single entity لپاره اخته موږ یو multi value attribute for example phone number یو student دی 101 د رول نمبر دی دا موږ سره څه دا موږ سره سنگل ویلیو اټریبیوټ شولو دا چې کوم دی دا موږ سره ملټي ویلیو اټریبیوټ شو سره ملټي ویلیو شولو ځکه شولو چې موږ سره د یو سنگل سټوډنټ پوسیبل دی چې ملټیپل موبایل یا فون نمبرز وي نو دغه موږ یو ملټي ویلیو اټریبیوټ دغه نه علاوه one student have more than one phone number نو دغه وجه نه موږ دغه موږ یو ملټي ویلیو اټریبیوټ دغه نه علاوه کوم اگزامپل وکړو فون نمبر نه علاوه ایمیل اډرس سکل شول languages شول چې کوم مطلب دته په کې ایکسپرټیز حاصل دی دته کوم languages دی نو دغه کې داسې قسمه فیلډ د یو انټیټي چې په اخ کې د یو نه زیاتې ویلیو راتلای شي ته موږ ملټي ویلیو اټریبیوټ یو د ملټي ویلیو اټریبیوټ نورمالي موږ سره یو انټیټي د دغه ریلیشنل ډایګرام چې کوم دی انټیټي ریلیشنشپ ډایګرام چې کوم دی یو سټوډنټ دی هغه سټوډنټ موږ سره څه دی یو انټیټي مطلب لري یو انټیټي یو اټریبیوټ لري فون نمبر په فون نمبر کې موږ سره څه ملټیپل ویلیو دي دا موږ سره نورمالي په ډایګرامیټیکل ریپرزنټیشن کې په ډبل اوول شیپ کې ریپرزنټ کیږي دا به زه تاسو ته بیا ایر ډایګرام هم د څومره ټایپس دي د ټولو ټایپس هغه ریلیشنل چې کوم مطلب ریپرزنټیشن وی ایر ډایګرام وی انټیټي ریلیشنشپ ډایګرام وی ریپرزنټیشن هم زه تاسو ته بیا ډرا کوم ډسپلی به کوم دغه نه بعد موږ سره په 5م نمبر باندې چې راځي موږ سٹور اټریبیوټ یو سٹور اټریبیوټ از فزیکلی سٹور ان د ډیټابیس هغه اټریبیوټ چې کومي موږ سره په ډیټابیس کې فزیکلی سٹور کیږي لکه امپلوي آی ډي شولا نیم شولا ډیټ اف برث شولا دا موږ سره فزیکلی شي دا موږ سٹور کوو په ډیټابیس کې بعضی موږ سره داسې فیلډ وي چې په اخ کې موږ فزیکلی ډیټا نه سٹور کوو بلکې کیلکولیټډ ډیټا پکې راځي اوس ډیټ اف برث موږ سره شي دا موږ ډایرکټلی سٹور کوو په ډیټابیس کې د ډیټا اف برث نه موږ بیا ایج کیلکولیټ کوو نو ایج سٹور اټریبیوټ نه یو ډیټا اف برث چې کوم دی موږ سره شي دا یو سٹور اټریبیوټ دی د چشي لپاره د سټوډنټ ځکه چې موږ ډایرکټلی ډیټا اف برث په ډیټابیس کې سٹور کوو ډیټا اف برث نه علاوه کوم سیلری وکړو سیلری موږ سره سٹور اټریبیوټ ته دا موږ سیو کوو نیم شولو اډمیشن ډیټ شولو دا مختلف قسم هغه اټریبیوټ چې کوم ریکوایرډ وي چې سټوري کوم په ډیټابیس کې چې کوم کیلکولیټډ نه وي یخته موږ سټور اټریبیوټ یو دغه چې کوم مطلب انورس دی یا مطلب دا چې د سټور نه چې کوم کیلکولیټ کیږي هغه کیلکولیټډ اټریبیوټ ته موږ یو ډیرایو اټریبیوټ نو ډیرایو اټریبیوټ نورمالي موږ سره هغه اټریبیوټ وي چې کومې موږ سره کیلکولیټ شي د څه شي نه د یو بل اټریبیوټ نه نو ته موږ یو وخت موږ ډیرایو اټریبیوټ یو دا ډایرکټلی موږ سره په ډیټابیس کې سیو نه وي اگزامپل چې شي تاسو ته وخت مو ویل ایج که موږ وکړو موږ سره ډیټا اف برث چې شي یو سٹور اټریبیوټ ته دا سیو دی د کرنٹ ډیټ د سیستم ډیټ چې کوم د کرنٹ ډیټ په بیس باندې موږ شي کړی شو
چې کله د ډیټ اف برث مونږ ماینس کړو چې شي نه د کرنٹ ډیټ نه مونږ سره دغه نه چې راوځي ایج راوځي. نو دلته فور ایگزامپل مونږ سره ډیټ اف برث او ایج دا ډیټ اف برث چې کوم دی مونږ سره لیټ مونږ یو دوه کالم را واخیستل دی یو ټیبل نه. دا ډیټ اف برث چې کوم دی دا مونږ سره چې دا مونږ سره سٹور اټریبیوټ یا سٹور فیلډ دی او ایج چې مونږ سره کیلکولیټډ لیټ چې مونږ سره دلته چې 2000 دی یا فور ایگزامپل دا چې 2001 دی چې 2001 دی نو مونږ سره اوس که مونږ وکړو د دغه چې کوم مطلب ایج دی نو ایج د کرنٹ ډیټ نه که مونږ وګورو نو 2026 نه چې 2001 وځي نو مونږ سره چې راځي 25 نو دا 25 د ایر په ایر کې دا مونږ سره کیلکولیټ شو دا د چې 25 ایر د ایج دی. اوس دا ایج مونږ سره سیو نه ځکه چې دا مونږ سره رینډملی په ډیفرنٹ ټایم کې د سټوډنټ یا د چې کومې مونږ سره انټیټي دا د انټیټي انسټنس دا ایج دا به ډیفر کیږي ډیفرنشیټ کیږي په ډیفرنٹ ټایم کې نو دغه وجه نه مونږ دا نه سٹور کوو په ډیټابیس کې ډایرکټلی بلکې مونږ ډیټ اف برث سیو کوو ډیټ اف برث نه مونږ بیا چې کو کیلکولیټ کوو دا مونږ د سٹور چې کوم اټریبیوټ وي د سٹور نه کیلکولیټ کوو مونږ سره کیلکولیټډ ریزلټ راشي نو مونږ ورته ډیرایو وایو. اگزامپل مونږ سره دلته چې ایج دی ټوټل مارکس دی ټوټل سیلری دی اکاونټ کې بیلنس دی دا ټول مونږ سره چې دا مونږ سره اگزامپل دی د چې شي اگزامپل دی دا مونږ سره د کیلکولیټډ یا د ډیرایو چې کومې مونږ سره اټریبیوټ دی د ډیرایو اټریبیوټ هغه فیچرز دي. که ریلیشنل شیپ ډایګرام مونږ وکړو نو مونږ سره چې کوم سٹور اټریبیوټ دی لکه فور ایگزامپل ډیټ اف برث دغه نه مونږ سره چې شی ډیرایو اټریبیوټ راشي ډایګرامیټیکلی نو هغه ته مونږ سره په ایج شکل کې راولو دا وخت مونږ ته مونږ ایج یو نو ایج نورملی مونږ سره چې دا یو کیلکولیټډ ډیرایو اټریبیوټ دی او ډیټ اف برث مونږ سره یو پرمننټلی سٹور اټریبیوټ دی په چې شي کې په ډیټابیس کې. بیا مونږ سره کی اټریبیوټ دی کی اټریبیوټ که مونږ ډیفاین کړو هغه اټریبیوټ چې کومې مونږ سره یونیکلی یو انټیټي یو انسټنس دا یونیکلی ریپرزینټ کوي د کوم اټریبیوټ په بیس باندې چې د یو انټیټي انسټنس یونیکلی آئیډنټیفای کیږي هغه اټریبیوټ ته مونږ چې یو وخت مونږ کی اټریبیوټ فور ایگزامپل که دلته مونږ په دغه ټیبل کې وکړو نو مونږ سره نورملی مونږ د سمپلیسیټي لپاره یو دوه فیلډ پکې اخیستي دي چې یو مونږ سره چې یو رول نمبر دی بل نیم دی نو که مونږ نیم وکړو نو نیم مونږ سره داسې یو فیلډ دا اټریبیوټ دی دا اټریبیوټ دی نو پاسبل دی چې په یو کلاس کې په یو سټوډنټ ټیبل کې ملټیپل سیم نیم راشي فور ایگزامپل دا الی مونږ سره پاسبل دی چې ریپیټ شي خو که مونږ وکړو په یو کلاس د سټوډنټ کې دا رول نمبر چې کوم دی دا د هر سټوډنټ لپاره یونیک دی نو مونږ ویلی شو چې مونږ سره رول نمبر چې کوم دا اولنی انسټنس دی دا یونیکلی ریپرزینټ کوي د چې شي نه د دویم نه دا مونږ سره یو یونیک ریکارډ دی دا مونږ سره یو یونیک ریکارډ دی د یونیک ریکارډ د ریپرزینټیشن لپاره چې کوم کالم یا کوم اټریبیوټ ریسپانسیبل یې ته مونږ کی اټریبیوټ یو مونږ سره مختلف قسم فیلډ دا بیهیو کېدای شي دا مونږ سره یونیکلی ریکارډ ریپرزینټیشن لپاره مونږ چې کړای شو یوز کولی شو لکه رول نمبر که مونږ وکړو دا مونږ سره د سټوډنټ په ټیبل کې چې کړای شي یونیک ریپرزینټیشن کړای شي د سټوډنټ آی ډي دا مونږ سره یونیک ریپرزینټیشن کړای شي دغه نه علاوه مونږ سره امپلوي آی ډي دا د امپلوي په کوم انټیټي دا په امپلوي انټیټي کې مونږ سره دا یونیک ریپرزینټیشن کړای شي دغه نه علاوه سینایسي شوله دغه نه علاوه ایمیل آی ډي شوله نو دا مختلف قسم هغه فیلډ دي چې مونږ سره یو ریکارډ یونیکلی ریپرزینټ کولی شي نو دغه قسمه فیلډ ته چې په کوم کې مونږ سره یو کی په بنیاد د یو فیلډ په بنیاد باندې مونږ سره چې کوم ریکارډز دي یا انسټنس دي د یو انټیټي ولا دا یونیکلی ریپرزینټ کوو دغه ته مونږ یو کی اټریبیوټ یو دلته مونږ ډایګرامیټیکلی په ای آر ریپرزینټیشن کې چې کو نورملی چې کوم مونږ سره پرایمری کی وي یا مونږ ته ورته کی یو د مونږ سره ګوره دوه قسمه کی به زه تاسو ته فی الحال ایکسپلین کوم دلته یو مونږ سره چې شی یو مونږ سره پرایمری کی دا چې کوم د انډرلاین وي په ډایګرامیټر کې دا مونږ سره د پی کې مطلب دغه مونږ یو دغه مونږ پرایمری کې یو کله چې مونږ سره دلته ډاټډ لاین وي چې ډاټډ لاین وي نو ډاټډ لاین ته مونږ یو دلته به زه تاسو ته لږ سپیس هیر کوم دلته یو انډرلاین پاسبل دی او دویم چې شی دویم مونږ سره ډاټډ لاین پاسبل دی کله چې د یو کی نه لاندې د یو فیلډ نه لاندې ډاټډ لاین وي نو به مونږ سره فورن کی ریپرزینټ کوي نو دا مونږ سره چې شی فورن کی چې شی دی دا به بهر مخکې چې لاړ شو دا به مونږ ایکسپلین کو په ډیټیل سره
بیا موږ سره نل اټریبیوټ دی نل اټریبیوټ موږ سره یو داسې اټریبیوټ دی چې په بعضې ریکارډ کې موږ سره په دغه یو سپیسیفیک فیلډ کې ویلیو نل پاسبل وي نو هغه ته موږ څه وخت موږ نل اټریبیوټ فار ایگزامپل موږ سره د سټوډنټ یو انټیټي ده د سټوډنټ په انټیټي کې لیټس په ایگزامپل کې دلته موږ سره څه موږ سره د سټوډنټ انټیټي ده په سټوډنټ انټیټي کې موږ سره مختلف قسم موږ شی اخیستی دي اټریبیوټ اخیستی دي په دغه اټریبیوټ کې ضروري نه چې په هر اټریبیوټ کې به د هر انټیټي انسټنس لپاره ډیټا راودرومي لکه کوم یو فار ایگزامپل موږ لیکلی فرست نیم لاست نیم میډل نیم په بعضې کې موږ سره په میډل نیم کې ویلیو نه وي په بعض کې موږ سره په لاست نیم کې ویلیو نه وي په بعضې کې موږ سره سنګل ویلیو نیم وي لکه علي موږ سره یو سنګل ویلیو نه دا موږ سره دا میډل او لاست چې کومه دی دا موږ سره پاسبل دی چې دا څه شی شي بلانک راشي بلانک چې راشي نو ځکه موږ د بلانک په ځای باندې نل لیکو نو داسې قسمه فیلډ ته موږ څه یو دغه ته موږ یو نل اټریبیوټ او نو هوپفولي چې کوم د اټریبیوټ ټایپ دی ایگزامپل چې شی میډل نیم فکس نمبر په بعضې ټینګ کې د یو انټیټي فکس انټیټي انسټنس فکس نمبر وي نه خو په کالم کې وي مطلب دا یو فیلډ موږ سره وي چې په کې فکس نمبر راسي یا فار ایگزامپل ایمیل آی ډي ضروري نه چې د هر سټوډنټ په ایمیل آی ډي وي که چا نه وه نو دا موږ سره بلانک کیدی شي یا د سپاوس نیم شولو ضروري نه چې د هر یو چې کوم ریکارډ انټیټي ریکارډ ته انټر کړي دغه به سپاوس نیم وي یا پاسپورت نمبر ضروري نه چې د هر چې کوم انټیټي ریکارډ ته انټر کړي چې د سره به پاسپورت وي نو داسې قسمه چې کوم کې موږ سره څه رادرومي موږ سره کې دا پاسبل وي چې دا ډیټا په دغه فیلډ کې رانشي نو داسې قسمه فیلډ ته موږ داسې قسمه فیلډ ته موږ نل اټریبیوټ یو دا موږ سره فار ایگزامپل د امپلوي یو ټیبل دی یا یو کمپلیټ ټیبل دی په دغه کې د امپلوي آی ډي نیم ایډرس ډیټ اف برث ایج شو فون نمبر شو اوس دا نیم کې موږ وکړو نیم کې موږ فار ایگزامپل ملټیپل ویلیو پکې اخلو نو دلته موږ فرست نیم لاست نیم او میډل نیم اخیستی شو په دغه کې بیا پاسبل ده چې بلانک پکې راشي داسې که ایډرس موږ وکړو په ایډرس کې په بعضې کې به سټریټ نمبر هاوس نمبر او دا کیسې نه وي په بعضې کې به وي نو بهرحال دا موږ سره څه یو کمپریهنسیو ایگزامپل موږ د انټیټي چې کوم امپلوي دی دلته که موږ مطلب اټریبیوټس او د دغه ټایپس ورسره مخې ته ولیکو د یو سپیسیفیک ټیبل چې د کوم موږ دلته تاسو ته بره لیکلی دی نو دغه نه به تاسو ته څه شي واضح شي فار ایگزامپل دلته ما د امپلوي ټیبل څه انفارمیشن راواخیستل لکه امپلوي آی ډي نو دا موږ سره کی اټریبیوټ دی نیم چې دا کمپوزیټ اټریبیوټ دی ایډرس دا هم کمپوزیټ اټریبیوټ دی ډیټ اف برث چې دی دا سټور اټریبیوټ دی ایج دا ډیرایو دی فون نمبر دا ملټي ویلیو اټریبیوټ دی داسې جنډر سمپل اټریبیوټ دی میډل نیم دا موږ سره نل اټریبیوټ دی سینایسي دا موږ سره سنګل ویلیو اټریبیوټ دی نو دا مختلف قسم موږ سره د اټریبیوټ چې څومره ټایپس دي دا موږ ایکسپلین کړل که دلته موږ سمرایز کو چې د اټریبیوټ څومره موږ ویل په دغه کې د هر یو مطلب موږ ډسکریپشن سره د ټایپ چې کوم اټریبیوټ دی او په مطلب موږ سره اگزامپل یې شي نو ګوره سمپل اټریبیوټ دا موږ سره د اټریبیوټ یو ټایپ دی ډسکریپشن یې کین ناٹ بی ډیوایډډ فردر ایج او جنډر دا موږ سره چې اگزامپل شولو کمپوزیټ کې کین بی ډیوایډډ انټو سب پارټس مینینګفول سب پارټ لکه نیم او ایډرس شولو سنګل ویلیو اونلی ون ویلیو پر انټیټي لکه رول نمبر او نیم شولو یا سینایسي رول نمبر او سینایسي دا موږ سره سنګل ملټي ویلیو پر انټیټي هغه اټریبیوټ ته موږ سي ملټي ویلیو لکه فون نمبر شولو د یو انټیټي انسټنس لپاره موږ سره ملټیپل فون نمبر پاسبل دي سټور اټریبیوټ فزیکلی سټور ان ډیټابیس لایک ډیټابیس ډیټ اف برث شولو ډیرایو which can be calculated from the store attribute like age دغه نه salary age دا مختلف examples دي key attribute uniquely identify entity for example موږ سره rule number چې دا موږ سره یو key او null attribute which may contain null value دا موږ سره چې کوم middle name دی last name دی دا یا email دی دا موږ سره چې شي optional field دي چې موږ ورته optional field دی دغه کې possible دی چې موږ سره چې شي وي ډیټا پکې نه وي نو داسې قسمه فیلډ ته موږ څه یو دغه ته موږ نل اټریبیوټ یو که په ون لاین کې ایگزام پوینټ اف ویو لپاره موږ پوینټ اف ویو سره دا موږ ایکسپلین کړو موږ ویل شو چې اټریبیوټ دا یو پراپرټي ده یا کریکټریسټیک ده یا فیچر ده د یو انټیټي بیا simple attribute cannot be divided further can be divided into further contain only one value multi value کې موږ سره contain multiple value store کې موږ سره physically store in database derive attribute calculated from other store attributes key attribute uniquely identify an entity or null attribute may have no value for some record نو دا موږ سره complete شی
د اټریبیوټس مونږ سره مونږ اول انټیټي ویلو بیا مونږ د انټیټي چې څومره ټایپس دي او بیا مونږ چې مونږ اټریبیوټ او د اټریبیوټ ټایپس دا ایکسپلین کړل نو هوپفولي چې دغه پورې به تاسو ته کلیر وي دا به انشاءالله مونږ کنټینیو کوو په نیکسټ کلاس کې کایندلی چې تاسو په هر پلیټ فارم باندې دا ویډیو ګورو د خپلو ملګرو سره شیر کړو ریپوسټ یې کړئ کمنټس په وکړئ لایک یې کړئ او دا ریپوسټ کړئ چې ډیرو خلکو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي جزاک الله خیر او که څه فایده درته کېږي نو په کمنټس کې ولیکو چې موږ ته ډیره فایده وشوله چې زه دا کورس بیا کنټینیو کړم جزاک الله خیر